د ماما په نمبر اوس فون ونه کی اغوی د نمبر نه لوکیشن ټریس کولو خبرې کولې مړه نه نه یار اوس لږ پړ احساس کا سبا پورې به ټول بې مجاله شي بیا به خبرې کوو او او ها زه به تاله د مامي نمبر هم درکم بل فون به د هغې نمبر باندې کې او ښه زه وروسته خبرې کوم مورې څه شوي دي په تاسو ولې شپه ورځ زما په سر باندې ولاړی ستا په هکله ما ښه خوب نه دی لیدلی ځکه زه ویرېدم او راپاڅېدم څه خبره ده بچیه بیګا ته ناوخته اوده شوې بیا هم دو نظر راپاڅېدې زما په نصیب کې اوس خوب چرته دی مورې ورشه زه اوده شه زه په ما هیڅ نه کیږي زما دومره فکر مه کوه پلیز الله دې نه کي چې په تاسه وشي هلو هلو زار سلام خبرې کوم د میران څه پته ولګېدا جی نه میرا چې اوسکا کو د حالاتو مقابله کې نو ځان به ورته مضبوطې مهرو اس کا ما تا تا ویلی دی کنا چی زمون ماشوم با واپس راشی پا ما باور ساتا انشاءاللہ زمان یقین دے چی واپس براشی هم دغه فون دی هلو د پیسو انتظام دی وکو آو شوې دی انتظام تا ما ته ووایه چې چرته در رسول دی وایو درته زمونږ د کال انتظار وکړه آو خو هلو فون یې کټ کو مایا که هغوی هم داسې چلاکی سره کار کوي نو د پیسو انتظام به کول غواړي خو هغوی 500,000 غواړي میرب میران نه خوښه نه دي نه زما دا مطلب نه و زما مطلب و چې دې خلکو سره لږ بارګیننګ کول پکار دي ته د 100,000 نه سټارټ وکړه مایا ته د قرض په توګه راکړه زه به درته واپس کړم دا څنګه خبرې کوې ته ولی میران زما سره نه لګي
څه خبره ده څه سوچ کې څه سوچ کوم چې میران څوک اغوا کولی شي که رښتیا مې پوښتې نو پرون نه زه هم دغه سوچ کوم چرې داسې خو نه ده چې زمونږ زرخانه خوله دې د خاورو ډکه شه موږ ته څه غلط فهمي شوې ده ته ولې رالی دلته زه تاسو سره دا تپوس کوم چې هغه ورځ تاسو سره څومره پیسو ضرورت و شپه تېره خبره ایره اوس د هغې خبرو څه مطلب بیا هم داسې څه حاجت راغلو تاسو ته د پیسو او هغه حاجت پوره څنګه شو ګوره بیبي خپله لاره ګوره هسې نه چې زه درته څه ووایم هغه وخت تېر شو اوس زمونږ تا سره هېڅ کار نشته دی او دا فایق چېرته دی ولې ستا د فایق سره څه کار دی څه کار دی دا خو به زه هم هغه ته ویم یونیورسټي ته تللی دی هغه خزنو بیا د هغه نمبر راکې د هغه نمبر موږ سره نشته هغه خو هره ورځ نمبر بدلی نه یو خبر چې نن سبا کوم یو نمبر دی ورسره ښه نو دا خو بیا نور هم د شک خبره ده خیر زه ځم الله مزر خانه دا والا نمبر ملاو که د فایق تپوسو که هغه نه چې چېرته دی کور ته یې روغواړه زر دې کور ته راشي الله دې نه کي چېرته دا خبره رښتیا نه وي وای زما په خوله کې خاورې مهرین لږ شان څه وخوره تا د سهار نه تر اوسه څه نه دي خوړلي ګوره چې ته داسې کوې په تا پسې چلو شي ودې شي سبا الله دې کې چې زه مړه شم زه نه شم پاتې کېدی بې د خپل بچي داسې سوچ کولو ضرورت نشته په میران به هېڅ نه کېږي الله به وکړي چې هغه به ډېر زر زموږ تر منځه ناست وي خندا او په خوشحالو لوبې به کوي خورې څه وخوره میره بروره تاسو یې لږه پوهه کوي دې د سهار نه څه نه دي خوړلي دا به داسې ژوندی پاتې شي دا واخله مېرو وخوره ما زړه نه غواړي لږ شانتې وخوره څه نشي وخوړې مهما چرته ده هغه ما کور ته بوتله او د کړې مې ده میره بروره څه پته ولګېده تر اوسه هغې خلکو رابطه نه ده کړې چې بیا رابطه وکړي نو څه معلومات به وشي څه خبره به وړاندې شي هر څه به ټیک شي انشاءالله سړیا دا سغم دې زموږ په غاړه واچو نه خوراک کوي نه سکاک کوي بس مور مور کوي لګیا دې سړیا داسې خو به دې مړ شي او الزام به زموږ په سر راشي چې ماشوم موږ مړ کړی دی نالت دي شي په تاسو دواړو باندې تاسو نه یو ماشوم نه سنبالېږي او چې پیسې راشي ټول به خپل حیثیت لپاره رامنډې وایي پام کوه چې دا خبرې ونه کړې زموږ مخکې چې پیسې میلاوې شي نو را به شئ مړه ولې به نه غواړو پیسې ټول کار موږ وکړو ته خو د مور په غېږ کې پټ ناست وي په کور کې مړه پلین خو ټول زما وو که زه د هغه مخې ته نه راځم دې دپاره چې د هغه ژوند به ډېر ګران شي بیا او زه داسې نه غواړم یار ښه وایه که نه اوس سکول څه دي د ماشوم حالات ډېر خراب دي داسې خو به هغه مړ شي اوس زما خبره ډېر په غور واورئ دا ما نوی سیم راوړی دی اوس هم دې نه فون کوئ او هغه زوړ سیم راوباسي مات کوي
په دې ماما سره خبرې کوي، ورته ووایي چې چالاکي خودلو ضرورت نشته. که پولیس مو انوالو کړو نو ستاسو د بچي د ژوند بس ګارنټي نه وي. بیا هغه زوړ ټاور ته مخامخ یو ګورنمنټ سکول دی د هلکانو، هلته ماښام نه واله ماسخوتنه پورې د هغې چې کوم ګېټ دی هغې مخې ته مین دیوال دی، هلته به د روپو بیک کې دی او شاته ونه ګورې نیغ بځې. بیا به څو ګنټو نه پس مونږ به تا ته ووایو چې ستا بچی چېرته دی. او رښتیا ماما ته به ووایې چې د پیسو هغه بیګ تاسو به یوازې راوړی، نور به هیڅوک نه راځي. پوه شوې؟ ټیک ده. اوس ولګوئ داسم فون راکه لگا مړه راکه کنه مړه در کوم کنه ته څه خبرې کې خبرې بکې زه خو بوکم مسله سدا سیګریټس کا سیګریټ ډیر رالی خبرو والا راځه کنه داونی سا اوه مې غورځو. سفون راغلی دا غو نه د پیسو انتظام شو او ما د بینک منیجر سره خبره کړی دا هغه وی چې جترا پیښین ټول اماونت په پروواید کی خو میرا منګه غوی له داسې دومره غټه پیسې خو نشو ورکول کنه اول به غوی د ټریس اوټ کولو کوشش خو کوو. سپته ولګیدا مستر سلان تاسو بیا به دلته دراتلو حسن مکوي مو خدای مخ کنه پریشان یو ګوره ز ستاسو په پریشانی کې اضافه نه کول غواړم دا داسې اماونت ته وړوکې شانتي داسې د پاره خدای مکه کد تاوان نه سربیره سبل لار نه وینو دا هغه لدی زه تاسو نه د ایس کیسم هیلپ ضرورتمند نه یم تاسو تلې شئ دلته نه ګورې میرب صاحب تاسو جذباتی کیږئ تاسو د جذباتو نه سربیره سوچ وکئ تاسو ته زما د تعاون نه خو د دې اماونټ ضرورت شته او هسې هم زه دا هر څه ستاسو دپاره نه کوم دا زه میرین او د هغې د ماشوم دپاره کوم. تاسو دا مه هیروئ چې میرین اوس هم زما ښځه ده او هغه ماشومان زما ماشومان دي. دې نه مخکې چې زما مغزه کار پرېږدي تاسو دلته نه ځئ پلیز ګیټ اوټ. د شطرن چال ډیر عجیبه دی مسټر میرب دلته کورونا او ځایونه ډیر زر بدلیږي. زه منم چې میرین ستاسو قانوني او شرعي کور ودانې ده. ټیک ده زه ورځم او که چیرې زما ضرورت درته پیښ شي نو زه په راتلو کې به تادی کوم. یو منټ دا پیسې مو ځان سره یوسئ. اسې دې وخته په رښتیا تا دې نه د جذباتو نه کار واغستو. څه مطلب؟ څنګه چې زه ته واده کولو والی یو او دغسې مهرینو او ارسلانم واده کولو والی دي نو که په داسې کې هغه هیلپ کول غوښتل نو کړی به یو. پلیز مایا ته چې دی هم داسې سینټیمنټل شي میرب حقیقت قبول کا. هلو ہاں ہیلو زد میران پلار خبر کوما او ہیلو زما یو منٹ مہرین مہرین ما پری کی دچ خبر ہو کم یو منٹ سوار سر خبر کوم. ہیلو ہیلو زد میران مور خبر کوم تاس ما دو وای چ کم نے پیسے راوڑل دی سو گو ہے سب نے زما خبر ہو کا وے سر زما خبر ہو کا. ہیلو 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 مهرین سبا دی پریخی وی ما خبری کڑی وی زب هر سا سنبال کم کنا هر سا با سنبال کم ورش سبا بچی راولا
ودريگا فائق دچرتن رالی سم مطلب دی دچرتن رازی همکه لکان وډی ته تلم خبرې د پاره س خبره د کوله س خاص نه بس اغه وی چې لیکلی معافی نامه جمع کینو مونږ به دیو بخو نو ښه دا بدمشان موالیان دا سینا ساپا دونه په خوالی باندې څنګه رالو کلی کلی شوی معافی نامې باندې کار کېدو نو د دونو ورځو نه درته یې زندۍ دولې غاړې ته اچولې وه څه مطلب دی ستاسو ما ته د دروغ ویلو څه ضرورت دی تاسو سره میران چرته دی زه تپوس کوم چې میران چرته دی چرته دی څه وشو مازغه مو بې ځایه شوي دي سه که ګرم شوي څه پیړه به درکړم د خوله به در باندې ماته کړم کم بخته رښتیا رښتیا ووایا رښتیا راته ووایه چېرته دی هغه ماشوم څه وکړو تا په هلک باندې رو وایا رو که چا واورېدو نو انجام نه خبرې رښتیا رښتیا ووایه رښتیا راته ووایا هېڅ مې نه دي کړې اومک کمې کړې دي چې دې حالات کې په کار وو او هېڅ نه دي شوې په میران سبا به پیسې میلاوي شي نو پرې بدو هغه که مسله بد ذاته نمک مرداره د کم ماما په ګټه باندې چې ټول عمر لوی شوي یې تاسو هم هغه ته دھوکه ورکوئ الله حد وي څه د بېغیرتي کولم غیرت بېغیرتي شرم بې شرمي د هر څه زده کړه مور پلار نه کېږي تاسو مو دام څه کړي دي زه سړون وم لیونی وم وړوکوالي نه ګورم چې څنګه په بانه بانه او په دروغو باندې تاسو هغوی نه پیسې خوندي کوئ نیاری او کورمی به مو خوړې د هغې په مخ کې دال او سړی روټۍ ذکر به دې کولو ښه به مې پلار ګټه کوله خو ستا د رود د خیراتي روټو په وجه زما پلار نه د ایله کایله بېغیرته جوړ کړو اوس د کومې خبرې ګیله کوئ تاسو ها د کومې خبرې ګیله کوئ تاسو تاسو سره ټول ژوند د خپلې لوګې او د عیش آرام فکر و کله په یخو مزغو باندې خپل او خپل د اولاد د مستقبل باره کې سوچ کړی دی تاسو خبره کوئ زمکه وشلیږي او زه چې زه ښخه شم هغې کې مړو د ګندګۍ ښځلې تاله شرم نه راځي چې خپلې مور سره داسې خبرې کې او نه راځي ما له څه شرم ورم ما سره دا وخت د خپل ځان بچ کولو فکر دی خلک خپل لاسونه خورئ خپل ځان خلاصولو دپاره او په هغه لاسونه د بل مرۍ هم خفه کي تاسو خو ټول ژوند په مونږ سوال کړی دی که نه دا په مرۍ باندې اچول مونږ په خپله زده کړو او رښتیا یوه خبره به زما یاده لرئ تاسو که د خپل د زوی د ژوند لږ هم فکر دی که نه تاسو سره نو غلی به اوسې بالکل غلی دا اوس کا خلاص کا دا سمجھ رونه غواړي مړې دل غواړي سا او مړې دل غواړي وسو پلیز ماما شمرا والا ته ګو چې مړو شم به داغه را بش ان شاء الله را بش کنه ما درته ونه چې سبا پوری براشي بس پلا باور ساته تا میرب دل تراشا میرب کور ته ځو ما له ډېر شي سیزونه ډسکس کول دي تا سره کور ته ولې ما ایس پی صاحب راغوښتی دی کور ته هغوی سره دا ټول میټر ډسکس کول دي مالا تا به ایس پی صاحب دلته راغوښتی وې ځکه چې هغه خلک به دا کور مانیټر کوي هغوی به خبر شي چې موږ پولیس سره په رابطه کې یو خو مایا اوس
دا وخت د میرین کنډیشن ډېر زیات خراب دی، زه هغه یوازې خو نشم پرېښودې. څه ته دې وخت د مهرو په فکر کې یې؟ آر یو ان یور سینسز میرب؟ دې وخت موږ لپاره اصلي مسله باندې فوکس کول دي. د مهرو خیال خو څوک هم ساتلی شي، هغه سبا شته که نه دلته؟ نه مایا، زه دا وخت هغې خیال ساتل زما فرض دی، پلیز. هو نو تا ته دې وخت جذباتي فرایض را یاد شوي دي. تا ته څه ښکاري؟ پولیس سره به ټوله شپه زه خبرې کوم. ته داسې وکړه چې ته کور ته لاړ شه، چې اس پی صاحب راشي ته به ما ته ټلیفون وکړې، زه به راشم. میرب پته نشته ما ته داسې ولې ښکاري چې دا ټول میټر به ما له هینډل کولی. ته داسې خبرې ولې کې مایا؟ ته زموږ د فیملي حصه جوړېږي لګیا، که ته زموږ هم خادي شیر نه کوې نو نور به څوک کوي؟ نو ولې ته څه ګڼې چې زه پوره طریقې سره ستا مرسته نه کوم؟ دومره غټ اماؤنټ درکوم مړه، تا ته پته شته څومره وخت لګي په دې اماؤنټ ګټلو کې؟ او ته اوس هم زما په سینسیریټي باندې شک کې؟ یاره شک خبره کم ځای نه راله، ما خو ما کله پته شک کړی دی. نو بیا راځه زما سره، دې وخت مهرو نه زیات ما ته ستا ضرورت دی. ما له دا هر څه تا سره ډسکس کول دي، ډېر داسې پوینټس دي چې په هغې باندې ستا نظر نشته. مونږ هر څه دلته ډسکس کولی شو، دې دپاره کور ته تک ضروري خو نه دی که نه؟ زه چې کور ته لاړ شم مینټلي طور باندې به سکون کې نه یم. زه او هسې هم دا بیخي یوازې ده، د هغې کنډیشن ته خو ګوره، که څه وخت هسپتال ته بوتلو شو نو بیا څه به کوم؟ ټیک ده، زه به دا ټول میټر په خپله هینډل کړم، ته ساته د مهرین خیال دلته. ما له د فایک نمبر راکا. د فایک نمبر ولې؟ میرا پلیز دا وخت ما نه ایسته پوس مکوا، ما له د فایک نمبر را اولیکا. دا ټول ستا د جن لري کولو دپاره خبر نیم چې څومره وخت په پکاري. ستا د زړه نه د ویستو دپاره خو به دا عمر هم کم پروزي زما. وی الله، 50 لکه؟ څومره په اسانه باندې تا اوغوښتې 50 لکه، او په بدل کې ماته څه ملاویږي؟ ستا بې نیازي، ستا بې رخي، او دا احساس چې نن هم هغه مهرو ستا په زړه باندې راج کوي. مای فوټ، زه دا پیسې هېڅکله هم نه درکومه. د مخکې نه مې ډېرې ضایع کړې دي په تا باندې او ستا په خپلوانو باندې. جی ایس پی صاحب، زه تاسو ته یو نمبر سینڈ کوم، تاسو لږ د دې د 3 ورځو ریکارډ راوباسئ. جی زما شک دی په دې لږ. جی زه تاسو ته سینڈ کوم. اوکے. دیبا سبا پوری بچ نشی گورے، سوے ماتا تا گورے نمانا سوو کو بیا که زمان منی ڈاکٹر ماکٹر راو گوڑا الکتا لے وانے شوے دخپل اللہ سے زان وجدے نونی تی حساب آخلی مڑ ماشو مور کیسا زخو ویم دخپلی اندے سجوری پراوڑای او دیتا ولگو ای مڑا مونگ ڈاکٹر را بلولو رسک نشو اگستے سمیر را پاسا مڑا پاسا کنا ورش لگی او بول پخلکی واچا وا ورش مڑا ورش یو پیرا پیسی پلاس را لیکن دی مصیبت نم خلاص چو آو یار وړوکوالي نه ګورم چې څنګه په بانه بانه او په دروغو باندې تاسو هغوی نه پیسې خوندي کوئ. خبر مې پلار ګټه کوله، خو ستا د روز د خیراتي روټو په وجه زما پلار نه دایله کایله بغیرته جوړ کړو. تاسو خو ټول ژوند په موږ سوال کړی دی که نه؟ دا په مرۍ باندې اچول موږ په خپله عزت کړو. اوس د کومې خبرې ګیله کوئ تاسو؟ ها د کومې خبرې ګیله کوئ تاسو؟ تاسو سره ټول ژوند د خپلې لوکې او د عیش آرام فکر و، کله په یخو مزغو باندې خپل او خپل د اولاد د مستقبل باره کې سوچ کړی دی تاسو؟
څه سوچ کې بانو؟ اس هم نه اوس سوچ کولو لپاتې څه دي؟ د ټول عمر ګټه مې اوبو وړله، تش لاس ناسته یم. نو څه وې بیا؟ میرب ته ووایو. ووایو ورته خبرې چې څه به کېږي. ما سره به نه زوی پاتې شي او نه رور. رور به مې ټول عمر د مخ لیدو روادار نه وي، او زوی خو مې کېدی شي چې بچ نه شي. پریږدو فایق چې څه کوي. ها زه مجبوره یم مزر خانه، مجبوره چې په دې وینه یو ځل شونډې ککړې شي که نه، بیا په ګرانه خلاصېږي. جرم خو انسان ته لکه د نشې ولګي. تش جرم ولې وایې؟ مینه خو هم نشه جوړه شي مزر خانه. د انسان نه د هغې طاقت اتروړي، هغه بېوسه او ناکاره جوړ کی. زه م خپل فایق د مینې د لاسه مجبوره یم. اوس مې د سترګو وړاندې هغه په مرګ باندې د لیدو توان نشته په ما کې. میران خو به هغوی واپس رام ولي. کېدی شي چې پیسې ملاوي شي، نو زما فایق هم ماته واپس ملاو شي. میرو را بشی زمون بچے بس کا. که دو ورځې نورې تیرې شوې وې نو ته به مدام د پاره زما شوې وې. او الله، خبر نیم چې دا هر څه به بیا د مخکې په شان څنګه شي. کریما! جی بیگم صاحبے، زمانہ پارا جوس روڑا زر. خدا جی.
ولی ما پریخودو میرب التا ولی مالا میرب التا پریخودل نو پکار خو ما آغا التا دا مهرو پسنگ کے ناس تھوم نشولی دے بیگم صاحبے جوس نسکما یو صدا ویم کنا چیزا خدا جی پنی میلا لڑا یار وز زور زما سار با ماما کر زما ٹول ورز بال تیما چی دچا شک رانے شی پا ما باندے وستا سو دوانا با دیر پا خیال کار کوئے او واو رے زما پا نمبر باندے با بیخی فون من نکوئی اس با مونگا پیسو نا پس با یو کیگو نو کستا پسی دا مصیبت مڑ شنو بیا دد ساخو پا شنڈو دے نو بیا دد دا پار دا بوجہ انتظام وکے جی سر بالکل تاسو چې کوم نمبر راکړی ہو هغه د فائک نامی الگ دے سر دا هغه ټول ریکارڈ ما سر راغل دے جی سر اوکے سر بالکل هم په دې نمبر نه کډنپر ته ټلیفون شی او ریسیو شوه جی سر بالکل ٹھیک سر اوکے سر ٹھیک ده سر اوکے ہیلو مرتضی موبائل ریڈی دے بالکل سر فٹافٹ راو باسا آو ریڈ باندې زو بالکل بالکل سر زم اوکے ہلو جی جی خبر کو ماں ریلی دا خو ډیر امپورٹنٹ نکلو دے خاکو تاسو ته نور انفارمیشن ملو شي نو بیا ماته پلیز وایې جی اوکے تو دې خواسا آو راځه دلته وترې گا راځه یې برازو سوانا لقيه وبدي ولم ورزاي رازاي راسارا مي ريگا پاسا خسلوكا جارما پاسا چكور تزو زما فائق زما زوی زما د زیګر ټکړه مزر خان را خلاص ک زما بچي الله غي به ډیر به وحی ټکوي د پولیس والا وحل چرته به اوس غمی زما بچي الله مزر خان د فائق پلارا خوده د پارا سو کا را والا زما بچي Is it nice? Cake da humda de pakaru kana? O da desta kar. Baba, tasu zama da para samro nadal. Da sanga ke deshi che maakh palur da para sarodi navi. Da o gora. humda de pakaru kana? Cute da kana? Thank you, Baba. My pleasure. تب تھینک یو نا وے بابا تا تھینک یو بابا میرب ہاں لگ ساتھ لے باہر راشا دے رکھا درلم رازم بچو ہاں وایا ننش پم تے دلتا تی رول غواڑی میران یوازې پرې خودو ته مې زړه نه غواړي میرب بل ورځ زمونږ ویډینګ سرمنی ده کارډز ویشلی شوی دی
تو بنا دیر کارونا پراتا دی ملا او تا ننش پم دلتا تی رول غالی نا دا سی نا دا تا دا سی وکا چه تا کور تا لڑا شا میرین چه واپس راشی ساغستو لطلی درن زبا در شما زبا بیل تار دیزین نزما اکچولی مایا ما تخکاری میران تا زما ضرورت تی اغلا یر نبار ندیر آغلی پرون مہرین تستا ضرورتو ننستا بچو تستا ضرورت تے تا ماسر تا وعدہ کولو ڈیسیجن ولی اغستے دے غصہ کے گے ولی ماوے کنا چلک سات پاس بدر شما زا سوکی دیشی الا مزر خانہ تو دریگا زکورا ما چرتا دی فائق بچی فائق خو پولیسو نیسلو بوتلو مونگ سر خو ہی سمپاتی نشو پا مونگ رہا مکا بچی چرے ہیں مکا مشرین وستا غنتے کی بغریب شم مونگا ڈوڑے خرو خاورے نا سابا پونے پیسے اڈے ترولے گئیں گے نے زمائیں گار شوی تا میرب زده طول جن ده پاره ده هر سنشم زغمالی ده زغم هم سه هدوی مایا زتان سه تپوس خول وارم د مہرین لګول ټول الزامونه ز اومن میرب نو ول ارسلان شاستر د واده کول د پاره هم هغه ما مجبور کړي ارسلان سی زه تاسو سره واده نشم کولای چې د کم میرب د نوم رو بچولو د پاره تاسو راغلی وای هم هغه میرب سره واده کوم ز او تاسو به وګوري او ټول جن به تاسو دغه مخ کته ته پرینه دم ستانه کا مې تلې ونه کړي کو تاسو مو وې زبه بد نه غنم موسیقی